ما شو قاعد ايه؟ اه ما شو لا لا ده بيش ايه؟ نا غاو ده مي دي خبر ها زمر زم لغي دوري كار مي دي تيه خوز کا تانا؟ نا تيه بدا اسلام خان سر اسلام آگه سخت نا جوڑا دي ها زمر زم دائی خان تو کری سوالی نا لی ها مزدور سره دي دورا دي کار تلا نڑو نو ٹک تیگه دارو تا چوٹی ور گئی یو سڑے زخمی شیر ہیں او دا ٹول تی لگا دا مچانو را غنس آہ خلا دے بندہ کا بابا گوٹیا آخر مزدورم دا خودے بندہ دے دم را پاوا کیگا ما اکبرا بنا شار صدا اکبر تک ہوئی آخر دا مزدوران ہم دا خودے بندیان دی دویم زمون پشان انسانان دی دا دی تکلیف زمون گا تکلیف دے او دا دی خوشحالی زمون گا خوشحالی دا ہاں دا واخلا او دا مریض اسپتال تا بوزا او دا پورا پورا علاج ہوتا اوئے نے آگا اسلم خان چرتا دے ٹھیکدار صاحب داغت عدد ڈیر خراب ہے او ہو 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 ظالم اتاڑو ماں تغک نہ دیکھ کرے دس چلو کچھ اسپتال نہ پس فوراً اسلم خان کر علاج شاہ آگا لے ڈاکٹر پوشے زوستا وردہ تا اول خدا سے نوی زب حیرانم چی خان خو ماں کے دا سے نو غرے سے ٹٹو تب گٹے سیکھو اسلام خان تر اسلام نه اور کړی تا خو وته لګلې و ترورې خو نا جواب تر سره نه پاتې اکار دې چې تر سره رسیدلې وي دا غرا اصل ضروری دي هغه ساره دې نه خو نه دي خو لا دې خیر کې چې ته دې یار نه تا چا تا تا ظلم کو زبا اتنا چندے پر نظر اندا سے تو جن وا جو ذات کرے زبی گناہ ہے مت اندا سے زبی گناہ ہے داڑی چالا کے تنے دار سے پلاس نے پپلو کوئی چیز بل جا وجلے قانون پستر ہوگی کہ خورے آچے دا ظلم دے نا انصافی دا یو خود ما یا چاہو جنو اور بلتا تو دما لاکھے اکھڑا ہو چولے نا نا تاندار سے نا تا یار چاہو جلے دو دے پیسنوں پا عدالت کی گی اول دارا تاش ماتم نو لے گا مخشا دیکھا داروں میں تیر زندی چند لگے ڈیلے لگے پاتے چند پہ نا پیٹم چند پہ نا پیٹم آ
تر گزار دالو یارانو با تیر مشروع ٹکولا بس ماشان جوڑ شویو با وڑا وڑا خبر بے کات کو تول مزدران ازان سر کریو یو خمات تختکو او بل با دا خیرا دا پانسے پا تختو خیلی بانجی تاسو ری اسلام خان تاسم گو ری تو خسر ری کی سیاست دا دیو کار خمی بیگا پا نیمش پا برابر کریو سکھ چاہتا پتا ہونا لگی دا دورانا تیر ساتھ تنگو ما اسیا چرگوٹے میں دا اسلام خان خزل علی گلے رے چلگے علم سی او پا غگنو کی اوٹا سار ڈک کی دا اسلام خان مر پر گرے دورے اوزے کار کو دو اغا ظالم زمان مخامخ دا اسلام خان سینے چڑخا حکا نا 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 خورے اگر دا قانون پا پنجا کے گے گیر دے اور دے ضربہ دا پانسے پا تختا او خیجی اگر دا پانسے پا تختا بانے نا خیجی انشاءاللہ دے ضربہ اگر دا مازل آسا قبر تا دی قبر تا او دیارا پارا خان زمان اکبر جون بچ گا کینی زمان معاشم بچی بگیتن چی او زبادر در پا در شما کتو ہے نو زبا دا خپل طرفنا پورا پورا کوشش وکم چې اکبر د پانسی تختې نه شي خاصې ژوند نه غواړي ولې خاص ستا زړه ما سره نه خپل یار اسلم خان سره یې بد کړي څه مطلب تا مطلب تپوس مه کوه مېرمن حال د ویلو نه دی ووایه خان آخر سم حال د ویلو نه دی خبر داسې ده چې ستا خاوند د اسلم خان په ښځه باندې بد نظر ساتلی و ځکه خو خپل یار د لارې نه لرې کو نه نه دا دروغ دي ما ته په دې کیسې انعام ملاوېږي چې زه به تا ته دروغ وایم اکبر خان ژوندی دی که د قانون د لاس نه پټ شو نو بیا دې په خپله تپوس وکړه ښه ده زه درنه لاړم د خدای په امان دا خوشخبری به خان نزور کو نه دا خوشخبری به زور کو دا خوله لکه سموسه دا زن خبر که دا خوشخبری به خان نزور کو ما فرد چه دا خوشخبری به زور کو دا خوشخبری به زور کو زور کو زور کو زور کو تجل دوست خان کره لی دا سو چون مجو کره لی بریکشه بریکشه خان جی اکبر خان تا دا پانسه حکم وشو اکبر خان تا دا پانسه حکم وشو Ha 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 ha